خیرکم من تغلم القرآن وغلمہ. تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. بسم الله الرحمن الرحيم. اول خضو حضور سلمان ساغر طاهر کلیګم چې دی راغې زمونږ مدرسه الحمدلله وکړه. زمونږ مدرسه 2015 کې موږ سٹارټ اوسته او الحمدلله اوس موږ تر شعبه حفظ دی تجوید دی شعبه ناظره دا کې درا ترجمه دا تفسیر دی او موږ سره مدرسین کې قاری نصر الله صاحب دی چې هغه سره د حفظ او د ناظری کلاسز دی قاری سہیل صاحب دی هغوی سره هم د حفظ د ناظری کلاسز دی قاری امیر دی دغسې قاری فتیس خان دی او مولانا زاهد علی شاه صاحب سره د ترجمې او د تفسیر کلاسز دی. الحمدلله زموږ دا کار ډېر ښکلی ترتیب سره روان دی او ډېر کې دلته موږ ډېر ګڼ شمېر کې ماشومان راځي. موږ ته البته د ځای مسله شته چې ځای موږ سره لږ کم دی او نور الحمدلله زموږ کار د الله په فضل سره ډېر ښکلی روان دی. مدرسه انار الحرمین دا مسجد ساحل منانخیلو کې کالو خان کلي کې ده او الحمدلله زموږ ټول ماشومان ښه ښکلی ډسپلین کې دي ښکلی اخلاقیات دلته دي ته هر قسمه چې کم دی د مانځه سبق او شپږ کلمې ورسره لس صورتونه ایمان مفصل ایمان مجمل چې کم اسباق دي هغه ټول ورته ښودلي. الفجر والليالي العاش والشفع والوتر والليل إذا يسرى قلبي فالق قسم لديه ألم تر كيف فعل ربك بها. مدرسة أنوار الحرمين مسجد إيساهيل پمنانهيل کالوهان سوابيكي يوداسي تربيتگادا کوم ځای کې چې ماشومانو ته دینی تعلیم سره سره د اخلاقیاتو تربیت هم ورکولی شي. دا مدرسه د قاری اویس خان په نگرانۍ کې ده چې پکې مختلف شعبه یعنی قاعده، ناظره، حفظ، تجوید او ترجمه و تفسیر هم ښودلی شي. دې سره سره د مانځه سبق، شپږ کلمې، اهری لس سورتونه، آیات الکرسی، ایمان مفصل وغیرہ هم خودلی شي. تکبیر بالصلاۃ الجنازۃ، الثناء لله تعالی، الثناء لله تعالی، والصلاۃ للرسول، والصلاۃ. دې مدرسه کې ټول شپږ مدرسین دي چې پکې مولانا زاهد شاه صاحب، قاری سہیل صاحب، قاری عامر صاحب، قاری نصر الله صاحب، قاری پزلی سبحان صاحب اور قاری اویس پخپلا شامل دے. دی مدرسہ کی تعداد انتہائی سیوا دے او دزے تنگسیا ورتا یو لویا مسئلہ دا. تر اوس پوری دی مدرسی نا دولس حافظان اور دیش ناظرے والا پارق شوی دی. زما حافظ پزلی سبحان نم دے او دل تکی دے ناظرے کے دے کلاس ما سمانم قاری محمد عامر دے زرازم دا سلیلانا. یہ دینی مدارس زندہ ہے امن کا پیغام، یہ دینی مدارس زندہ ہے امن کا پیغام، یہ دینی مدارس زندہ ہے امن کا پیغام، یہ دینی مدارس زندہ ہے ہمیشہ فکر امت کی میرے دینی مدارس نے کمر توڑی جہالت کی میرے دینی. الحمدللہ موږ سره د حفظ واړه دي، د ناظرۍ واړه دي، دلته ډېر ښکلي په ترتیب کې روان دي. زما خاص حکمت ودا نوم دی، زما سره دلته د حفظ بلاس دی. الحمدللہ روان کال چې ما سره اوه کسان فارغه شو حفظ یې وکړو او قرآن وطن یاد دي مو د خورې پاک دا هیلم کړی ده. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم حافظ افضل انور دی او زه په مدرسه انور حرمین کې حفظ کوم. په شوبه حفظ کې هم الحمدللہ ما سره کال حفظ وکړو او الحمدللہ ما ته قرآن مجید یاد دی و سره الله خپل کاری چې خورې پاک کې دا هیلم کړی ده. راو کې به اوسه کال قرآن هم اورم او زه په خپل استادانو باندې ډېر فخر کوم چې هم سره داسې محنت کوم. مدرسه
آباد او شادي سره د نورو مدرسو او الله دې زموږ د ملک حفاظت وکړي. آخر کې زه دا پیغام ورکول غواړم ټولو والدینو ته چې کم ماشومان مو سره حال کرنه هم نه صحیح کړي د هغوی ہاسٹل اسٹارٹ شي نو هغوی په قرآن مجید په حفظ باندې ډېر لوی اثر غواړي. زه هغوی ته دا یو ریکویسٹ کوم، دا یو منت ورته کوم چې تاسو دې داسې ترتیب سم کړئ چې د قرآن مجید په سبق باندې څه اثر نه پرېوځي، ځکه چې دا تقریباً څلورمه میاشت ده او چې کم ماشومان ہاسٹل کې وي د هغوی د قرآن مجید هغه سبق هغه ډېر زیات متاثره شي او هغوی بیا سبق له نه راځي. هغه طرف ته د دنیا تاسو کوشش کوئ دنیا والا آبادوي په دې خوا چې څو نصیب پارې هغه یادې کړي وي هغه هېرې شي. زما والدینو ته دا یو درخواست دی چې تاسو دې ترتیب داسې سم کړئ مازدیګر ټایم کې دا دې د قرآن مجید له ورکې ماښام ماخوتن نه پسې بیا کور کې چې کوم دی کار ته رسکول کار ته کېنوئ او د ہاسٹل دا ترتیب ولې داسې راولئ چې د قرآن مجید دا سبق یې نه متاثر کېږي. پرائیویټ سکولونو پرنسپل سم زما دا یو ریکویسٹ دی یو درخواست دی چې تاسو دا ټایمنګ داسې جوړ کړئ چې ماشوم له پخپله د قرآن مجید یو ترتیب برابر کړي چې په دقه ټایم به ته مدرسې ته دې خپل سبق به وي او د ہاسٹل دا لائف چې کوم دی څلور میاشتې لائف دی دا په قرآن مجید باندې په حفظ باندې. د دې ډاکومنټري مقصد په خلکو کې د قرآن د زده کولو جذبه پیدا کول دي چې دنیا سره سره مونږ کې د دین لګن هم پیدا شي.